د افغان مرمنو د حقون د مراتړ لپاره د ملګرو ملتونو یو لوړپوړی پلاوی کابل تدللې د ملګرو ملتونو د ویل مرستل فرحان حقوای د ملګرو ملتونو په دغه پلاوي کې د ملګرو ملتورو د سرمنشي مرستله امينه محمد د ملګرو ملتونو د خځو د برخې مشه سیمه بهوس او دغه سازمان د سیاسي برخې جګپورې چرواکي خلک خياري هم شامل دي د ټیم اوس هم د متنوع افغان ښځو سره ملاقات وکړ لاوی د افغان مرمنو له بلا بلو ډلو سره کتلي دي هغوی په ټولو نه کې پر مرمنو او جنودو د ژورو اغیزو او زیانونو په ګډون د یو لرل مسایلو په اړه خوی شواحد وړاندې کړي دي په ټوله زته د یو ټول شموله باسباته او سوقال افغانستان لپاره جوړه هلېوي بلخواد قطر د بحرنی چاروا وزیر شیخ محمد عبدالرحمن السانی د سشمی پورز د سوییس پداوس کې ویل چې د طالبان له حکومت اورستي اقامت ډېر د ناحلې ور دي خو د جګپورې قطری چارواکي سرګند کړ چې دوه په افغانستان کې د تغییر دروستلو لپاره د یوازني لارې په توګه تعامل تا دوام ور کړی د طالبان د بهرنی چارو وزیر امیر خان متقیل نړیوالو د ګلی په توګه وای پر دوی سخت بندیزونه دي او تر حقيقه ماشان په ټول لیست کې وي په اړیکو کې به خواله را نشي د دوی په ټولن کې توافق شوی و چې اسلامي امارت مشران بل ټول لیست ته وځي تر اوسه ماندی وتهلې وقته د مو مشران خارج ته سفر ونه لدی مجالس ونه لدی لتاش سره نور نړیوالو سره په اړیکو کې به څه ډول به بدراسي یوشمن افغانیم مرمن وای د مرمنو د حقو خواندیتوب لپاره نړی باید عملی اقدام وکړي او ملګری ملتونو باید پر طالبانو فشار او ترڅو پر مرمنو محدودیتونه پاتوره سوي علما و نهادهای حامی حقوق بشر قبل از این فقط در قبال زنان در حد یک تیویت و اعلامه های مختلف بوده هیچ با اقدامات عمل جوری دست نگرفته است اگر یونما و جهان و همچنان نهادهای حامی حقوق بشر و حقوق اگر بخواهد برای زنان افغانستان کاری کرده باشد میتوانند که اقدامات جدی را روی دست بگیرند طالبان رو تحریم بکنند طالبان نگذارند که روابط دیپلماتیک با کشورهای مختلف غربی داشته باشد کشورهای زی داخل در مسائل افغانستان و بلخصوص ملل متحد طالبان را بګونی ته فشار قرار بدهن تا زنان افغانه به زندګی عادی و روزمره شون برګردونه او بگذارن تا به تحصیل و کار ادامه بدن پاتیر ولسمیاشتکی طالبانو پر مرمنو زیات محدودیتونه لګول دي چې تازه په نادولتی موسسو کې د مرمنو پر کار بندیز لګولو چې دا اقدام په ملي او نړیواله کچه غندل شوی خو طالبان تر اوسه په خپل دلیڅ کې ټولیز بلنن نګراوستي وحید فیضی امریکا غږ